چې وي خو نه یېګل. ها دې پردي حق بار کې یو مختصر خبر تو کما چا چې پردي حق کې یو روپۍ لاندې کا س یو روپۍ ډېره ده که لږه ده؟ ها لږه ده، یو ګټ پکېږي، یو روپۍ ګټ کېږي، چیلی پکېږي، میخه سنډا، یو مرله ځمکه څه پکېږي؟ د نسوارو یو پوړی هم پېنه کېږي. پښتانه خو نسوار هم ډېره چې الله پاک دې موږ ته نجات نصیب کړي نه کېږي. نو یو روپۍ هېڅ هم پېنه کېږي، او دا یو روپۍ دې چا نه په دوکه واخیستلا، په ظلم دې واخیسته، لاره کې ورته کېناستې، پټه دې کړه تینا. یاد ساتا زنویما صاحب قرآن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، یو روایت کې راځي چې د دې یو روپۍ په سر باندې به با الله پاک د دغه انسان نه اویا قبول شوی منځونه اخلي، او هغه کس ته به ورکوي چې چانه د روپۍ لاندې کړی وه، او بل روایت کې راځي چې اووه سوه قبول شوي منځونه به تېنه اخلي. نو مسلمانه سوچ کوه چې ستا کوم منځونه قبول شوي دي، منځونه تا په صحیح طریقه کړي هم دي او که نه دي دي کړي. دا د یو روپۍ، او یو علماو یو واقعه لیکلې ده چې قیامت په ورځ به یو کس د حشر میدان کې دغه په ذمه به یو روپۍ د چا پاتې، الله ته به درخواست وکړي، یا الله دا روپۍ مې لیدلې ده خو که اجازت راکړي، کم ځای کې دې لیدلې بنده، یا الله د جهنم په بیخ کې پرته ده، دا کس راپسې شوی د حق راپسې پاتې دی چې ورکوس شمه، دا والله راوالم او ور یې کړم، دا راوالم سم. یو د دنیا عدالت دی او یو د اخرت عدالت دی، یو د دنیا د بادشاهانو عدالت دی او یو د مالک الملک واحد یکتا بادشاه عدالت دی. دلته کې مثلا یو کیس چا باندې جوړ شو او دروغو کیس و، د دروغو کیس و، پته ولګېده چې دا کیس دروغ دی، اسړې بری شو، خو لیکن دغه کیس د ده چې کوم دی دا ریکارډ چې کوم ځای کې لیکلی شوی دا ریکارډ د ده نه ختمیږي. که دې ډېر هم زور ولګې چې زما دا ریکارډ ختم کړي نه، دا به دې سره پروت وي، او زار شم د الله د عدالت نه چې رب ترالی رجوع دې وکړلا او توبه دې وویستا، الله پاک ستا دغه کیس ستا دغه ګنا چې کوم ده دا د بیخ نه ختمه کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هم د ورځې خپل رب ته سلزله توبه وستلا، څومره سلزله، لکه حدیث کی راځي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با فرمائی، یا ایها الناس، یا ایها الناس، اے خلقو، توبو الی اللہ، خپل رب ته توبه وباسی، خپل رب ته رجوع وکئی، فانی اتوبو الیہ، بیشک زه چیم اتوبو توبه وباسم الیہ د خپل رب ته، فی الیوم پورس کی مئت مرتن پورا سل کرتا. او اتفاق د علماو دی په دې خبره باندې، اجماع ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بلکې تمام انبیا دا معصوم دي، د ګنا نه پاک دي، د وړې او د لوی دواړو ګناهونو نه، قبل النبوت هم او بعد النبوت هم، دا د اهل سنت والجماعت عقیده ده. که په دې کې لږم فرق د نرال ایمان د نوزي ګوره، د نبوت نه وړاندې انبیاء هم د گناهونو نه پاک دي او د نبوت نه بعد هم پاک دي. نبی نه چیرې د گناه تصور نشي کېده، او سره د دینم نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل رب ته سوزل توبه وباسي سل زل پورا. نو دا ولی دې کې موت ته تعلیم ده چې پیغمبر علیه السلام ته الله پاک فرمایلی دي، یغفر لک الله ما تقدم من ذنبک و ما تاخر، او دا غیب باوجود هم نبی علیہ السلام سلزل توبه و باسی. نو موت تا تعلیم داده چی پیغمبر
دا عظیم مرتبه والا شخصیت خپل رب تسل زل توبه و باسی نو امتیانو لپکاری چی دین زیاد توبه رب توبه سی. چی کل یو مسلمان بندن گناه شوی نو دد پا اوگو بانده خو فرشتی دی کنه کرامن کاتبین، کرامن کاتبین اغا فرشتی لیکل کیا نو دی مسلمان بنده دی مؤمن چی کم گناه شوی دی فرشتو لیکلی وی اولما لیکی دا یادو ساتی چی یو انسان یو مسلمان بنده کم زی کی گناه اکرلا چی پا کم از مکا باندی گناه شوی دا از مکا و پیده کیامت پورز گواهی کیا دا اسمان دا کمی حصه دلان دی گناه شوی اغا اسمان با پی گواهی کیا کم ٹیم کی شوی دا غا وقت با پی گواهی کیا دا خپل اندامون و پی گواهی کیا دا غا رنگ دا فرشتی باور باندی گواهی کیا خو ہاں چی کم مسلمان بندن گناه اشوا او دی اللہ پاک تا رجوع اکرلا او توبه او اصلا رب لا یزال جل جلاله د د توبم قبول کی او د دغه توبه سره سره الله پاک دغه گناه د دغه فرشتو نه هیر کی چې زما په دې بنده باندې بیا د قیامت پورز د فرشتي گواهی اونې کی اغه زما ک باندې چې کم دی کی گناه شوی دا غینم هیر چې د اغه زمانه نه د هغه ټیم نه د اندامونو نم دا گناه الله پاک هیر کی نو یاد ساتئ دا توبه نہ ہم فائدہ